बुलबुल د ګل په خاطر وینو جامې واغوستلې ښکاری بلبل د پارا دار د ګل په سر جوړ کړي او سر میں چتورې لاندې نوي تر سو خوب ناراضي سر میں چتورې لاندې نوي تر سو خوب ناراضي د سر دښمن می حس مرګ لره لخر جوړ کړي او خپل منزل تزم تیارو په مس کې لار وینم د خلکو ولې دا زما لار کې غر جوړ کړي زه خپل منزل تزم تیارو په مس کې لار وینم د خلکو ولې دا زما لار کې غر جوړ کړي راشه هغه جهان ته لار لدی جهان ته لدا غلاف کې پټه د کعبه خدای پکې ور جوړ کړي جلیل بابا شمع چې خون وکړي بیا نام پیدا کړي جلیل بابا شمع چې خون وکړي بیا نام پیدا کړي پتنګ د شمع سوځولو کې باور جوړ کړي سپرلی زینت راوړو په سر شو د ګلونو صادر سپرلی زینت راوړو په سر شو د ګلونو صادر لکه په مړو غوړې دلی وی رنگونو صادر خزان د ځان سره راوړي د لاشونو صدر شمع خونخوار شوا رڼا نه بلکې قتل کوي شمع خونخوار شوا رڼا نه بلکې قتل کوي شمع رڼا په نامه څومره پتنګان وسېدل بغبان ښکاري شو بلبل مخکې ګلان وسېدل بن اسرائیل و فلسطین مسلمانان وسېدل بن اسرائیل مسلمانان دومره کمزوري ګڼي هغه خلص شول چې خپل ځان د ځمکې ستوري ګڼي دې ته خلکه منوایي خپل ځان په سوري ګڼي او دا خوله دې بوج کړه په اوږدو اوږدو بریتونو باندې دا خوله دې بوج کړه په اوږدو اوږدو بریتونو باندې د سر دې دروند دی په دې غټو دستارونو باندې جیب دې لا وزن دې تسپو په مسوګونو باندې تورو تیارې رڼا کړې سپین سړي تیاره راوستې دې سپین سړي بلا زمونږ کور تر راوستې سندر دامن دې د هر بچي په خوله راوستې سندر دامن وایې لاره کې ګلونه ویشې ته اوس مفتي شوې شهادت ویشې نمونه ویشې حقیقت دا دې زمونږ غوښې مونږ سرونه ویشې تورو تیارې رڼا کړې سپین سړي تیاره راوستې د سپین سړي بلا زمونږ کور تر راوستې سندر دامن د هر بچي په خوله راوستې پتنګ لما عبرت اخستې زه په سر سوځېږم زه سورج مکې غوندې ټوله ورځ په لمر سوځېږم رستو مې غر مخکې کامر په خپل باور سوځېږم ته د تتاري د افواج غوندې سرونه مات کړه ته د تتاري د افواج غوندې سرونه مات کړه داسې خل ډېر دي چې خوشحال دي په سرونو باندې زمونږ بچي پښیمانه نه دي پرې لسونو باندې او خو سر ټیټي په یو صورت د یو انسان نه کوم خو سر ټیټي په یو صورت د یو انسان نه کوم زه د جنت تمه هېڅکله له شیطان نه کوم زه په سپرلي کې هم غندنه د خزان نه کوم او تا په سرونو خرڅونو سیاست کړی دی تا په سرونو خرڅونو سیاست کړی دی ته شرپسند تا له حق نه بغاوت کړی دی ما څومره مینه کړې تا دومره نفرت کړی دی دا چې نن امن دی رڼا دی او خندا کوې تو دا چې نن امن دی رڼا دی او خندا کوې تو دا چې نن امن ما بچو د وینو تیل سوځېږي دا ګورې نه په سرو مچو د لمبو سیل سوځېږي او زه سترګې تورې کړم که سترګو نازغي وباسم زه سترګې تورې کړم که سترګو نازغي وباسم که جنازه د سرو ګلونو له سپرلي وباسم زه سر ټیټي وکړم که ځان له غلامي وباسم په داسې حال کې څنګه وخندم بې غمه شمه زما وطن کې د ځوانانو د سرونو لو دی د فلسطین مسلمانانو د سرونو لو دی په داسې حال کې څنګه وخندم بې غمه شمه زما وطن کې د ځوانانو د سرونو لو دی د ماشومانو د سرو وینو سیلابونو لو دی څوک د سرو زرو کسو باندې ګلونه وینځي څوک د سرو زرو کسو باندې ګلونه وینځي ما ته د اوس هم له ګلونو بوی د وینو راځي ما ته لا دې تر اوسه له غاښونو بوی د وینو راځي حق خبر بد لګي خلکو باندې نه اوري جلیل بابا ستا له شیرونو بوی د وینو راځي لکه ځکه له خپلو اندامونو بوی د وینو راځي سپرلي زینت راوړو په سر شو د ګلونو صادر لکه په مړو غوړېدلي وي رنګونو صدر ډېره مننه والسلام